السلام عليكم, خداي في جو روغ وسيد اللي رسا باك شروكو. بسم الله الرحمن الرحيم. اشي شتاي باي باي جرانوز دا كوون كو تاسو بتير الواسكي لسلوت سخة تر نساوة لسلوت سخة سلوت سخة تر نساوة بوري عددونا بيجندلي دي. اوس كتيري لسلو دوسوو او دا غراكم دام صفر صفر ياخو بدري ساوة يا عارف نمبر چې ورکیږي مثلا درې سوه نه سوه عددونه د لومړي رقم په ځای د لومړي رقم په ځای د یو دوه یا خو تر درې پورې دغه سکرول پورې نه یو رقمي عدد ولیکو د یو سلو یو یو سلو دوه یو سلو درې یو سلو څلور یو سلو پنځه یو سلو شپږ یو سلو اووه یو سلو اته او يوصلوا لنا عددنا حاصل يجي وكموش مثلا سلرو بتاع التعدي بتاع ذاك مثلا السلكارن ده يو صفر او دو صفر استيقوا ده كارن ده توسوا ده السلسوا وز كده ده مثلا رادي ده صفر برزاي بس ده صفر برزاي ده چه كارن بتاع ذاك يو كارن دو كارن دري كارن سلور كارن زه شپار و دای و اته او نه و دا تاسو سره کده جه سره و یې صرف کې دغه د صفر پر ځای می یو دوه درې وښره و زه ایتله بیا دغه صفر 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 او صفر او څو سره دا د خصل سره سره او زه دا پاکه مې دا دا سل سو دا دا پر ځای صفر ځای یو وخت دا یو سلو یو سو یو سلو دوا یو سلو درې یو سلو څلور یو سلو پنځه یو سلو شپږ یو سلو اووه یو سلو اته یو سلو نه سيدي دا یو سلو نه سلو دلته هم تاسو ته وایي که دا صفر پر ځای موږ یو دوه درې ولیکو تر نو پورې هغه دغه عددونه موږ په لاس راکوي لکه دلته چې مو ولیکل دلته چې مو ولیکل او څه چې کلي دي وایي یو سلو نه عددونه حاصلېږي او همدارنګه که چیرې د دواړو صفرونو په ځای نور رقمونه ولیکل شي اوس مو د یو صفر پر ځای باندې دا نور رقمونه ولیکل چې دا عدد په لاس راکوي اوس دوی وایي که د دواړو صفرونو پر ځای نور عددونه ولیکل شي نو هغه د ليو سلو يوول السخة تر نساوة نني بي پوري عددونا لاس تراجي وزن كذا بدا عدوان دغا سلو برزاي بدا عدكي دا سلو زغا سخة سلو دعوة كار دا عدو سلو برزاي بانجي دوار برزاي بانجي نور عدونا وكارم ما كوالي سن يو وكارم دا عدو برزاي بانجي دا چيسوا دا يو سلو يوول سكيجي دا غرا كام مخلط لعسما دا غا بعد یو سلو دوولس کارم سیدی یو سلو دیارلس چوارلس دا غصب زمانو یو سلو دیارلس را دی تی پسا یو سلو چوارلس را دی نور خونو ستاسی حسابی ستاسی در درست بیادر نو نیوی پوری سل و سر وایس سل یو سلو چوارلس سل روسو یو سل وای یو سل وای یو سلو څوارلس یو سلو پنځلس یو سلو شپاړس دغه سلو شل یو سلو دېرش یو سلو پنځه دېرش مثلا یو سلو پنځه پنځوس دغه سې پورته ځي تر څو پورې تر یو سلو نه نیوي پورې تر یو سلو نه نیوي بیا تاسو چې مثلا ورسېدلاس تر یو سلو نه نیوي پسې لپاره څه شي راځي هغه بیا دوه سوه راځي بیا څه شو دوه سوه راځي بیا دوه کارو صفر صفر کارو نو بیا دغه سپورت زو دوه سوه یو لکه دلته چې موږ ښیو دغه ځای کې څلور ښه دي دغه رقم دا پر ځای باندې دغه صفر اول صفر پر ځای موږ یو دوه درې کاږو دلته یو دوه درې بیا نو دوه سوه یو کې دوه سوه دوه دوه سوه درې دوه سوه څلور دغه سپورت زو نو په دغه ځای کې ما یې وایي د یو سلو یوولس څخه بیا تر نه سوه او نه نیوي پورې عددونه لاسته راځي که چیرې موږ د دوه صفرو پر ځای باندې نور عددونه وکاږو چې له سلو څخه تر نه سوه نه نیوي پورې درې رقمي عددونه دي اوس نو د سلو څخه بیا تر نه سوه نه نیوي پورې
سوبري بيعم كارم سلوت سخا بياتر توبري در نساوو نني بيبري دا تيجي دا توجي دا كرده دري رقمي عددونه جي دري رقمي شو دري رقمي كتنه عدد چي دي اغا سل دي او غرترين عدد چي دي اغا نساو نني بي دي دا دري رقمي عددونه سوا چي بيتو ايوه او تر طول لوي دري عد غر اشان دا عزي فنگوري تر طول كتنه دري رقمي عدد چي دي اغا سل دي او تر طول لوي دري رقمي عدد نساو نني بي دي او دا هوغو اروان رقم د یویزو لسیزو او سلیزو په ځایونو کې په لاندې ښه دا به وروسته پر کتاب دغه سبق دی نو لکه رقمي د یویز لسیز او سلیزو اوس کولای شو چې دې ته کول دا خو موږ ویلو دا د صفر چې دی د یویز په خانه کې دی دا بل صفر چې دی د لسیز په خانه کې دی اوس یو بل رقم هم هم سره یو ځای چې دا درې رقم یاد ورځي نو دې ته موږ سلیز وایو چې هم وایو سلیز وایو په دا ځای کې بیا عیني دغه رقم مثلا دغه څلور په کومه خانه کې دی څلور د یویز په خانه کې دی دغه یو چې دی څلور څنګ ته چې دی دا د لسیز په خانه کې او دا چې دی دغه یو چې دی دا د سلیز په خانه کې دی نو بیا هم لسیز سلیز لسیز یویز یا خو یویز لسیز سلیز درې رقم یاد تر اوسه نو دغه یویز لسیز سلیز هم د درې رقم یاد دوه شی زده کوي نو خدای چې دا درې رقم یاد دوه شی زده سوي بیا هم مشکل تمرین پر وکړي او ویلي کې کتابچو کې تر په تاسو په خدای په امان. سلام علیکم.